د ورور تپوس کړی دی د دوو حدیثونو په باره کې، یعنې د دوه سواله دي چې دا حدیثونه شتي او که نه. د دې نه مخکې چې زه د حدیث او واقعي ذکر وکړم چې دا شتي او که نه، د خوشحالۍ خبره هغه څه ده، د خوشحالۍ چې الحمدلله زمونږ په قوم کې او پښتنو کې هم دا یو ښه نښه ده د دیندارۍ او د ترقۍ چې دا شعور الحمدلله اوس ډېرېږي چې معلومات کوي د دیني خبرې، ځکه چې هره خبره چې دین ته نسبت کېږي لازم نه ده چې دا به صحیح وي، دې کې صحیح هم کېدی شي او دې کې کمزوري هم کېدی شي. ګینې اوس هم داسې ډېر خلک دا نه چې ټول ښه شوي چې څه مخې له راځي د دین په نوم یې د هغې موږ تحقیق نه کوو، مخکې نشر کوو. دنیا په باره کې ښه تحقیق کوو. د دنیا په باره کې خو یو ټماټر دومره واړو چې په دې لاسونو کې وچکه اوبه ترې راوځي، پوره معلومات یې کوو کوم ځای دي او په څو دي او څنګه دي او پروني دي او که ننني، حالانکې دی یو ټماټر چې یو چرګوړی څوک کري هلته نو دا یخپونه نیولی او دا کته بره کوي او وزن به یې سوی او دا خو داسې دا خو داسې او بڼې ترې وتي دي او دا خو داسې شی دا دغه شی که غوښه الو که بیا پسې داسې ځه. ولې ځکه چې زموږ سره دغه دنیا قدر دی، ځکه موږ تپوس ډېر کوو. دغه شان چا سره چې د دین قدر وي نو هغه د دین تپوس کوي، هغه د دین په باره کې معلومات کوي چې دا مسله شتي په دین کې او که نه، دا مسله داسې ده لکه څنګه چې ما ته بیان شو. دا طریقه خپله کوي. هر ځای کې چې د دین مسله بیانېږي که نه او هغه سړی عالم نه وي بیانونکی، هغه به داسې ورکړي دي په انټرنیټ کې یا بل څه ځای کې چې یاره داسې حدیث کې راغلي، نو ته لازم د هغې معلومات کوه چې آیا دا حدیث شتي او که نه. دا ورور وایي چې چا ماته یو قصه بیان کړې وه چې دا حدیث کې راغلی ده، او قصه وی دا ده چې زه به درته پوره بیان کوم، دغه شان روایت کې راغلی ده. ابو هريره رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم ناس و یو ورځ اذ رأيته ضحك حتى بدت ثناياه، رسول صلی الله علیه وسلم په خندا شو تر دې چې غاښونه یې ښکاره شو. نو چا ورته دا ووایي مما تضحک یا رسول الله، ای د الله رسوله کمې خبرې وخندولې، څه خبره ده؟ نو هغه ورته ووایي چې خاندم په دې پورې یو خبره مې ذهن ته راغله، هغه دا چې رجلان من امتي جثیا بین یدی ربي عز وجل، قیامت په ورځ به دوه کسان راوستی شي د الله مخې ته، نو یو به الله ته ووایي په دې دوو کې چې ای زما ربه زما حق د ده نه واله د ما سره ظلم کړی دی. دا یو به وایي چې یا الله زما حق د ده نه واله د ما سره ظلم کړی دی. نو الله به دې بل ته وایي چې د خپل ورور له د ده حق ورکړه، تا د ده سره ظلم کړی. نو هغه به ورته وایي چې یا ربي ما بقي من حسناتي شی، زما په نیکیانو کې څه پاتې نه دي. دا خو موږ دا مسله ذکر کړې ده درسونو کې چې په هغه ورځ حساب کتاب هغه په څه کې دی؟ په نیکیانو او بدیانو کې. دلته خو روپۍ درهم دا شی خو نشته، نو خپلې نیکیانې به ورکوې چا سره چې دې ظلم کړی دی، او که چا سره نیکیانې ختمې شي د هغه نه به بدیانې اړي. نو چې کله دی دا خبره وکړي چې یا الله ما سره څه شتي نه چې دلی ورکم، نو دغه مظلوم به وایي چې یا ربي فلیحمل من اوزاري، نو بیا یا الله زما د ګناهونو نه څه ګناهونه په ده باندې کېده. وفاضت عینا رسول الله صلی الله علیه وسلم، وی په دې ځای کې د رسول صلی الله علیه وسلم د سترګو نه اوښکې لاړې. او بیا یې دا ووایي هغه ورځ وی ډېره غټه ورځ ده، هغه ورځ چې څوک د بل بوج نشي اوچتولی، د
نو چې په هغه ورځ داسې حال راشي چې په تا باندې د بل چا ګناهونه ایښودی کېږي. وی بیا رسول صلی الله علیه وسلم وی چې قال الله وی للطالب بحقه، هغه چاته وی څوک چې خپل حق غواړي چې ته خپل سر اوچت که هسې د جنتونو ته وګوره. وی هغه چې کله سر اوچت کړو نو د جنت ته اوچت اوچت نعمتونه یې ولیدو. نو هغه تپوس وکړو چې یا الله دا جنت ته چا دپاره دی؟ وی چې دا جنت د هغه چا دپاره دی لمن اعطاني ثمنه، چا چې ماله د دې ریټ راکړو، د دې ثمن د دې مبلغ یې ماله راکړو. ځکه ته څه شی الې خو پسې الې که نو چې چا ماله د دې ثمن د دې مبلغ د دې مناسب چې څه دی هغه یې ماله راکړو. نو هغه ورته وایي چې ومن یملک ذلک یا رب، ای زما ربه د چا سره دومره څه شتي چې دا جنت پې واري، دومره څه شتي نه موږ سره چې هغه د دې لایق چې جنت ترې پې واخیستی شي. نو دا د چا سره دی؟ وی الله ورته وایي چې تا سره شتي. دی دې مظلوم ته وایي چې تا سره شتي. وی هغه وایي چې یا الله ما سره څه دي او زه به په څه والم؟ وی بعفوک عن اخیک، که ته د خپل ورور معاف کړې په دې ته جنت ته تللی شي، دی چې تا سره یې ظلم کړی. نو هغه وایي چې یا ربي انی قد عفوت عنه، بس ما دی معاف کړی دی. وی الله ورته وایي چې خذ بید اخیک فادخلا الجنه، نو بیا د ورور دا لاس دې ونیسه او دواړه جنت ته لاړ شي. مظلوم جنت ته لاړ، ظالم جنت ته لاړ. بیا وی رسول الله وسلم دا آیت وی چې فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم، الله وی چې ویریږئ د الله نه او په خپل منځ کې صلح راولئ. دا حدیث د صلح په باب کې دی، یعنې مسلمانانو له پکار چې یو بل سره روغه وکړي. او الحمدلله قرآن او حدیث د دې مسلې نه ډک دی. ما پې څو پیرې بیانونه کړي دي نورو علماو او د پخوانه او بیانېږي به قیامته پورې چې د مؤمنانو په منځ کې صلح راوستی د دې څومره لوی اجر دی او الله پې څه ورکوي په دنیا کې او په آخرت کې. هر چې دا روایت دی نو دا امام حاکم راوړی دی او امام ابن عساکر او بعضو نور علماو هم راوړی دی. او د دې چې کوم سند دی نو په هغې کې دوه کسان دي چې د هغوی د لاسه مسله جوړه ده. یو راوي دی عباد ابن شیبه، د ده حدیث نه قبلیږي. دغه شان دي کې یو بل کس دی سعید ابن انس، دا هم کمزوری دی. نو امام ابن کثیر، امام ابن حجر، شیخ البانی ټولو دې روایت ته کمزوری ویلی د دوو کسانو د لاسه. نو دا حدیث سندن کمزوری دی او دا خبره صحیح ده. دا خو ما تاسو ته وایي چې د قرآن د بېشمار آیتونو د حدیثونو نه ثابته ده چې د صلح لوی اجر دی، رب العالمین پې لوی اجر ورکوي. خو دا حدیث کمزوری دی. بله دا چې قرآن کې آیتونه شتي او د رسول الله وسلم حدیثونو کې دا مسله شتي راغلي ده په صحیح حدیثونو کې، نو څه ضرورت دی موږ ته چې کمزوري حدیثونه بیانو؟ که سړی وایي چې یاره دا مسله خو نه قرآن کې شتي نه په صحیح حدیثونو کې، ځکه زه دې دپاره کمزوري حدیثونه بیانوم. موږ نه شتي الحمدلله. نو کمزوري حدیثونو بیانولو ته هېڅ ضرورت نشته. امت ته هغه حدیثونه بیانول پکار دي چې هغه صحیح حدیثونه وي. ځکه چې ګوره قرآن دا په تواتر سره موږ ته راسېږي، متواتر په سند سره یقیني دی، کې څه شک نشته. هر چې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه دي نو د دې سندونه دا کتلی کېږي. د هغې نه بعد فیصله علما کوي چې او دا سند صحیح دی او دا کمزوری دی. او په دې طریقې سره الله رب العالمین د خپل دین حفاظت کړی دی. که چېرته علماو دا نه کتې که نه او دا محدثین نه وی د حدیثونو دا خاص علما، نو موږ به هر څه بیانولی او هر څه به مو اورېدی. بس موږ به لنډ دا ویلی چې پیغمبر ویلي دي، فلاني صحابي ویلي. نو دا خو الله په دې امت رحم کړی چې داسې علما یې پکې پیدا کړي دي چې هغوی دې سندونو ته ګوري. فایده د هغې سره ووته زموږ دین موږ سره روغ پاتې شو او دین موږ سره تازه پاتې شو. بلو چې ته پاکستان کې یو ځای کې اجتماع وه
چېرته یو مولوي صاحب به پکې بیان کړی د پنجاب نه راغلی و کلیپ د هغه ډېر چلیږي ما هم واورېد نو هغه دا وایي چې د نن سبا لویه فتنه دا ده چې سنده صحیح دا علما چې وایي د دې سند صحیح دی نو هغه دا وایي چې نن سبا مقصد دا دی په بل تعبیر سره او تعبیر داسې نشو کولی بیا خو به ټول ښه صحیح پوهېدو په بل تعبیر سره کله ته وایم نو مطلب یې دا و چې نن سبا لویه فتنه د رسول صلی وسلم حدیثونه دي حدیثونو ته یې فتنه ووایي دا هغه منکرین حدیث دي او دې د سوونو په دې مجمع کې هغه باندې چا رد ورکړو نه چا دا ووایي په دې ناستو مولیانو کې چې لکه ته څه ګډې وړې وې الله را لېږلی پیغمبر د دین د وضاحت دپاره دی هغه چې څوک وضاحت کوي د هغه خبرې فتنه شوه ته بیا قرآن باندې پوهېږې څنګه ته قرآن منې څنګه چې ته پیغمبر نه منې او بله خبره موږ چې دا وایو زموږ په الله ایمان دی او په چا په رسول وسلم په رسول وسلم دا ایمان صرف دا دی چې ته صرف دا وایې چې دا د الله پیغمبر دی بس خبرې ته د هغه نه منې ته دا فتنه ده دا د قرآن خلاف دي دا حدیثونه او دا دیسی دی او دا دغه دی او دې پورې مسخرې دې پورې ټوکې کې تا په پیغمبر باندې ایمان په څه کې راوړی صرف دقه چې محمد رسول الله بس محمد رسول الله چې شو صلی الله علیه وسلم نو بیا د دې رسول معنی سره دنه تپوس وکړه رسول په عربۍ کې استازي ته وایي پیغام رسوونکی نو ته خو څه پیغام راوړی دی که نه که نه دی چاړاو نه خبرې کولې ښه واضحه خبرې کولې دومره واضحه فصیح او بلیغ او بلاغت او فصاحت نه ډکې خبرې چې دومره چا کړي نه دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کومې خبرې کړي داسې انسانانو نه دي کړي فصاحت او بلاغت نو چې د ده دا خبرې ته رد کې او دې ته فتنه وې نو بیا ته دې پیغمبر باندې ایمان په څه کې راوړي ستا په څه کې ایمان دی پته هسې تش په خوله چې دا د الله پیغمبر نو د الله شکر ادا کول پکار دي چې د امت کې داسې علما وخت په وخت الله رب العزت پیدا کوي چې هغوی حق جدا کوي او باطل جدا کوي اوس که دا حال شي لکه څنګه چې دغه مولانا صاحب د پنجاب نه راغلی او پته چې څه علم به ورسره و که نه به و بس راغلی و د پنجاب نه چکرې را لګولی و او سټیج ته وختو هلته خو سټیج ته هر سړی خیږي او بیان یې وکړو خو چا په هغه ناستو کې کوم چې موریان ناست یو چا دا مسله واضحه نه کړه چې ګوره ده چې دا کومه خبره وکړه دا ډېره خطرناکه خبره وکړه ته حدیثونو ته فتنه وې د رسول وسلم خبرو ته فتنه وې او چې د رسول وسلم خبرې فتنه شوه والعیاذ بالله نو بیا پاتې څه شو دین څه ته وایي د الله او د رسول خبرو ته نو تا خو د رسول خبرو ته فتنه ووې نو ته دین د کوم ځای نه اخلې نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي نوي نوي فتنې روزانه پیدا کېږي ډېر احتیاط کوئ د خپل دین کوشش کوئ چې د هغه علماو نه دین زده کوئ چې هغوی پوهېږي د الله او د الله د رسول په خبرو باندې د هغه چا نه دین زده کوئ چې هغه ستا په دین ستا په عقیده ستا په مال ستا په عزت باندې خفه کېږي غواړي دا چې ته جنت ته لاړ شي ته د جهنم نه بچ شي داسې علماو نه دین زده کوي چې هر سړي پټکی والی بیان کوي ګینې زه درته یو خبره ذکر کومه دا قصې چې کومې دي قصې د دې بیانول د صحیح دین نه دا اسان دي او دغه کس عوام نه دي عوام غریبانان خو په دې پوه نه شي چې دې چې دا مسله بیاني دا غلطه ده او که صحیح ده فرق کولی شي نشي کولی علماو ورته وضاحت ونه کړو نو کله داسې نه کله نه اکثر داسې کېږي دغه کس دا چې علم ورسره نشتي د په معاشره کې د هغه چا نه زیات مشهور شي چې الله علم ورکړی دی زما په خبره ورسېدی که نه لکه اوس یو سړی دی په منبر باندې کینی پټکی په سر دی رومیال یې په سر اچولی دی د نوم سره مولانا نه سم ریلګاډی لګېدلی دی هلته خو القابات میلاویږي ښه په اسانه او راغی او بیان یې وکړو اواز یې خوږ دی اواز یې خوږ دی او قصې ډېرې اوږدې کوي او ډېرې مزیدارې کوي
او د خلکو د خواهشاتو مطابق خبرې کوي څوک خفه کوي نه دی به یقیني د هغه عالم نه زیات مشهوري چې په دغه کلي کې کم تکړه عالم دی عوام خو په دې نه دي پوه چې ده سره علم ډېر دی که د هغه سره عوام پټکي ته ګوري ګیري ته ګوري خوږ اواز ته ګوري او دې ته ګوري چې قصې کوي موږ چیړي نه زموږ د معاشرې په مرض باندې رد نه کوي موږ ته زموږ غلطیانې نه ښیي موږ چې څه کوو دی پکې موږ سره لګیا دی ورګډ دی نو دی اوس مشهور شو د چا نه زیات هغه علم نه زیات چې علم دی پوهه دی ها نو بله نقطه زموږ بعض خلک وایي دی چې دا دومره مشهور دی ته د چا په خبره رد وکړي که نه چې دی په دې مسله کې څه دی خطا دی نو دی چې دا دومره مشهور دی د عوامو په منځ کې مشهورېده دا دلیل د دې نه دی چې دا سړی پوه دی هوښیار دی ځکه چې هلته دی چې د چا په منځ کې مشهور شوی دی د هغوی سره علم نشته خیال دی که نه دی ها اوس یو عالم د علماو په منځ کې مشهور دی نو دی به صحیح جاهل وي عالم دی ځکه چې کومه طبقه کې چې دی مشهور دی د هغوی سره علم دی هغوی پېژني چې دا عالم دی دا جاهل دی لکه اوس موږ وایو چېرې یو ډاکټر ډېر تکړه ډاکټر دی ډېر تکړه ډاکټر دی او داسې دی او دغه دی او ډېګیا یو موږ یو 50 کسان ناست یو صفتونه یې کوو یو راته پکې چا راته پکې دا ووایي چې تاسو دی پېژنئ چې دا ډاکټر دی د سبق کم ځای کې ویلی د تجربه څومره یاره موږ ته خو پته نشته خو بل اوس په ده باندې تبه و چې ورغې دا پیناډول ګولۍ وله ورکړې پیناډول او د هغې سره د دغه تبه داسې ښه شوې وه نو دا خو اوس عام خلک ناست دي ډاکټر د ډاکټرۍ صفت کوي نور خو اخواتي نه دي خبر ها ډاکټران به اوس ښه پوهېږي چې دا سړی ډاکټر دی او که نه دی انجینیران به ښه پوهېږي چې دا سړی انجینیر دی که نه تاجران به ښه پوهېږي چې دا سړی تاجر دی او که نه دی نو دغه شان علما ښه پوهېږي چې دا سړی عالم دی او که جاهل دی تاسو په دې مه خفه کېږئ که کله چې علما یو کس ته جاهل و یو هغه ستا په ذهن کې عالم وي نو ته ځان ملامته که عالم مه ملامته کوه ورسېدی پکې نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي الله دې موږ د هر قسمه فتنو نه وساتي او بل دا چې په نومونو مه دوکه کېږئ په نومونو په شکلونو نه مسله د علم ده اوس دا چې کوم راغلی ده چې قصه کړې د پنجاب نه چې راغلی د نوم سره هم علامه لګولی علامه د پنجاب کې د علامه ټکی ډېر په اسانه میلاوي هلته چې ورک یو علامه میلاوي علامه اوس د عربو کې چې وګورې دوی علامه چاته وایي حالانکې ښه ګټ علما ورسره شته د دې نوم لایق دي خو نه یې وایي دوی چاته وایي علامه ابن عثیمین رحمه الله علامه ابن باز علامه الباني رحمه الله د هغو سره دا نوم مزه کوي زه هلته چې داسې کوڅه کې تاویږي راتاویږي یو دوه علامهګان پکې ګرځي راګرځي هغه یو هغه بل هم علامه دی که نه ناصر مدني دی که څه دی علامه ناصر لیدلی دی که نه هغه لطیفې چې وایي او هغه خنداګانې چې کوي ګیرې چې دي ښکته راکوزه کوي هغه هم علامه دی ورب الکعبه قسم پرې ته خورم چې قرآن ویل ولا نه ورځي ما په خپله هغه قرآن تلاوت او ایتونه اورېدي ګډوډې وایي قدام پنجاب کې څه دی علامه دی نومونه زموږ په علاقو کې ډېر په اسانه میلاویږي مفتی صاحب علامه صاحب شیخ القرآن شیخ الحدیث مناظر اسلام وکیل اسلام په دې خبرو به نه دوکه کېږي چې څو پورې د دې سړي د علم تاسو ته پته نه لګېدلي ها چې علم یي او دا نومونه ورسره بیا ایښودی کېږي نو بیا د سړی لایق نه دی خو چې علم ورسره نه وي نو تش په نوم به نه دوکه کېږي او تاسو ته ما ویلي وکړه ما پکې عجیبه چې کوم لقب اورېدلی و ډېر عجیبه ما په خپله اورېدلی و او غلی گیا د دې مولوي صاحب صفتې کو پلانې دی او علانې دی او دا دی او دا شیخ فلان او علان اخره کې وي شیخ الجن والانس د پیریانو او د انسانانو شیخ دا څومره غلو ده نو ته به خوشحالېږي چې یاره دا شیخ الجن والانس راغلی دی او منځ کې به شیخ الجن والانس په قرآن هم نه پوهېږي په عربۍ به هم نه پوهېږي
نو په نومونو مه دوکه کېږئ د عجمو کې عجم چې کوم د عربي ژبه نه ده دوی کې د پخوانه د عادت دی لکه دا اوسنی نه دی چې دا په دې 20مه صدۍ کې دا خوی راغلی پخواني کتابونه چې د علما وګورې که نه پخواني کتابونه نو د دغه طرف دا کوم علما چې دي د دوی د نومونو سره القابات د پخوانه ډېر لګېدلي دي نو د هغوی عادت دی دې سره روان دي اوس د عربو علماو ته وګوره د دوی غټ لقب چې دی فضیلة الشیخ په دې باندې مغه شیخ خفه کېږي وي دا راته مه وایه فضیلة الشیخ سړی درنېږي په علم سره په القاباتو سره نه داسې کوم اوس د ملګرو کې یو راپاڅوم چې هغه عالم نه دی کېدای شي په دې کرسۍ باندې زمانه مزېدار ښکاري نشي کېدی بس پکې شتي ماشاءالله غټې غټې ګیري زما دې ګیرې نه غټې ګیري او ښه داسې بدن نه هم برابري چې په سر پټکۍ کېدي او ما هغه یو ځای روان یو لیدونکی به ښه یقیني وایي چې دا سړی پکې غټ بوډا دی ځکه ولې غټ بوډا دی بدن یې غټ دی ګیرې اوږده ده پټکۍ مزدار دی موږ په دې باندې سړی ته چېرې دی په دې نو په دې به نه دوکه کېږئ ګورئ به څه ته دلیل ته علم ته چې دا سړی څه وایي نو الله دې موږ د هر قسمه فتنې نه وساتي